The world of chemistry. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम अल्काइल हेलाइड चैप्टर हम स्टार्ट करो په دې الکایل هیلاید چپټر کې څه ویډیو باندې اپلوډ شوی نن چې کوم ویډیو لیکچر دی دا به بحث کو ریاکټیویټی اف ګریګنارډ ریجن ګریګنارډ ریجن د دې جنرال فارمولا دا آر ام جی ایکس دا د دې جنرال فارمولا د دې به موږ ریاکټیویټي وایو چې آیا زموږ سره ګریګنارډ ریجن ریاکټیو دی کنه دی او ریاکټیو دی د څه د وجې نه ریاکټیو دی کلیر ها راځو ټاپک سایډ The reactivity of RMGX mean Grignard region is due to the polarity. یعنی زموږ سره د ګریګنارډ ریجن د دې چې را کومه ریاکټیویټي دا د ګریګنارډ ریجن چې دا ریاکشن کوي د څه د وجې نه کوي د پولریټي د وجې نه کوي ورسېدې په خبره ها د کاربن میګنیشیم بانډ is highly polar کاربن میګنیشیم بانډ کم باندې دی فار ایگزامپل دا جنرال فارمولا دا RMGX دا R څوک دی دا کاربن دی کاربن څو قسمه دی الیپټیک دی ایرومیټیک دی ٹھیک شو مین یا په دې کې ایرومیټیک کاربن وی یا په کې الیپټیک کاربن وی مقصد دا دی چې دا به زموږ سره سوي یا به الکایل کاربن وی یا به ایرایل کاربن وی کلیر یا پینایل کاربن به وی الکایل خو تاسو پیژنئ چې الکایل څه ته ویل کیږي کلیر ایرایل هم پیژنئ چې ایرایل څه ته ویل کیږي ځکه چې په ډیټیل باندې موږ د دې بحث کړی دی او پینایل هم پیژنئ چې پینایل څه ته ویل کیږي دا به یا الکایل وی یا به ایرایل وی یا به پینایل وی کلیر بس سیمپل وزه دا وایم چې دا به وی کاربن څه به وی کاربن او دا بل خو میګنیشیم خو تاسو پیژنئ او ایکس چې کوم نه نو ایکس به زموږ سره څوک وی هیلوجن به وی هیلوجن خو تاسو پیژنئ چې هیلوجن زموږ سره څوک دی فلورین دی کلورین دی برومین دی او زموږ سره څوک دی آیوډین دی دا زموږ سره سوي دا زموږ سره هیلوجن دی کلیر ها خو مینلی به زموږ سره کلورین برومین آیوډین دا به وي فلورین به کم کوزوي کلیر ها اوس دې خو ګوري زموږ سره کاربن چې کم دی میګنیشیم چې کم دی دا میټل دی په دې باندې به کم چارج وي په دې باندې پارشل پازیټیو چارج وي څه چارج وي پارشل پازیټیو چارج وي په دې کاربن باندې به کم چارج وي پارشل نیگیټیو چارج وي سوي نیگیټیو مقصد دا دی چې را کاربن با د میګنیشیم نه ځان طرف ته څه کوي الکترون راکاږي نو په کاربن باندې به کم چارج راځي پارشل نیگیټیو چارج راځي او په میګنیشیم باندې پارشل پازیټیو راځي نو دې د وجې نه په چا کې په ګریګنارډ ریجن کې پولریټي موجود ده څه موجود ده پولریټي موجود ده ټیک شو ها کاربن بیهیو لایک نیوکلیوفایل کاربن په دې ګریګنارډ ریجن کې چې رقم کاربن نه لکه فار ایگزامپل کاربن دلته مونږه ریپرزینټ کو په سمانی په آر باندې کنه دا به وي بیهیو لایک دا به چا کار ور کوي behave like nucleophile. What is mean by nucleophile? Nucleophile څه ته ویل کی nucleophile موږ جنرally represent کو په NU د پاسه په وډات الکترون یا NU د پاسه په داسې ډیش په دې باندې موږ څه کوو ظاهرو یعنی nucleophile هر اټم هر گروپ اف اټم ته ویل کیږي چې په دې باندې نیگیټیو چارج وي او یا ور سره یا ور سره لون پیر ور سره کې نیگیټیو چارج وینو په نیوټرل فارم کې نو بیا ور سره لون پیر ور سره دیس ټایپ اف اټم یا گروپ اف اټم لبا موږ سره مارکو نیوکلیوفایل نو دلته کاربن زموږ سره نیوکلیوفایل ځکه نیوکلیوفایل نه چې الکترون ځان طرف ته څه کړی دي راخلي دي ها نو سو کاربن ایک لایک سترونګ نیوکلیوفایل یا بیس دا با سترونګ نیوکلیوفایل وی یا با بیس وی ځکه چې کله موږ د ام جی ایکس ذکر کوو د چا ذکر کوو د ګریګنارډ ریجن ذکر کوو په دې ځای کې چې کوم میګنیشیم دی د میګنیشیم نه الکترون کاربن ځان طرف ته راکاږي نو کاربن باندې با الکترونیک کلاود د الکترون کلاود چې کوم نه هغه څه کیږي هغه سی واکیږي په میګنیشیم باندې الکترونیک کلاود څه کیږي کمیږي نو دلته الکترون ډینسټي چې کوم دا هغه انکریز وا نو د الکترون ډینسټي دلته به انکریز کیږي الکترون ډینسټي او دلته به الکترون ډینسټي څه کیږي ډیکریز کیږي دلته به الکترون ډینسټي ډیکریز کیږي نو دې د وجه نه د الکترون ډینسټي د انکریزمنت د وجه نه د ایک لایک نیوکلیوفایل از ا سترونګ بیس سترونګ نیوکلیوفایل سترونګ بیس کار وکړي دا یاد ساتئ کلیر ها پریویس لیکچر کې ما دا خبره کړې و چې آر ام جی ایکس چې کوم نه د ام جی ایکس ترمنځ زموږ سره کم باندې د دې ترمنځ ایانیک باندې کم باندې ایانیک باندې او د دې ترمنځ کم باندې د دې ترمنځ کیلن باندې او دواړه باندونه زموږ سره سری پولر دي
که فرض کا تاسو د ام جی ایکس خبره کوي ایونیک بانډ دی هم پولر دی او که فرض کا تاسو د ار ام جی خبره کوي هم پولر دی خو دلته زموږ سره کاربن زموږ سره د ار چې کوم دی د اکلاین دا به څه کار کوي نیوکلیوفایل کار کوي د سترونګ نیوکلیوفایل کار کوي نو زموږ سره دا کاربن چې کوم نه دغه کاربن موږ چې ورته ار لیکلی دی موږ چې ورته ار وایو نو دا به زموږ سره څه کوي دا به اټیک کوي څه به کوي اټیک وکړي په چا باندې آن چا باندې آن کاربوکیټاین چا باندې کاربوکیټاین کاربوکیټاین څه ته ویل کیږي کاربوکیټاین هغه کاربن ته ویل کیږي چې کوم کاربن زموږ سره سوي دغه سره د الکترونو کمی وي هغه کاربن چې کوم کاربن باندې پازیټیو چارج راځي راغلی وي او دې کاربن ته بس ویل کیږي دې کاربن ته کاربیناین ویل کیږي څه ویل کیږي کاربیناین هغه کاربن چې کوم کاربن باندې نیگیټیو چارج راشي کاربیناین هغه کاربن چې کوم کاربن باندې پازیټیو چارج راشي کاربوکیټاین یا دا کاربیناین شو دا کاربوکیټاین شو ٹھیک شو یا کاربونیم آین وته هم ویل کیږي چې کاربونیم کاربن وته هم ویل کیږي کاربونیم کاربن ٹھیک شو هغه کاربن چې کوم کاربن باندې کم چارج شي پازیټیو یا کاربونیم آین وته ویل کیږي کلیر دا یاد ساتئ ٹھیک شو ها نو د ریاکټیویټي اف ار ام جی ایکس ګریګنارډ ریجن ماته اوس دا ویل چې د ام جی زمون سره سره د ار او د ام جی د وجنه ار زمون سره څوک دی په دې باندې پارشل نیگیټیو چارج د الکترون د ام جی نه راکاږي او ام جی زمون سره سره په دې باندې پوزټیو چارج په دې ځکه پولریټي د وجنه دا څه کوي ډایریکشن کوي کلیر ها خو د ګریګنارډ ریجن ډیر زیات ریاکشن دي چې د دې نه به ډیر مختلف قسم پروډکټ جوړیږي خو په دې نننۍ ویډیو کې به موږ یو ریاکشن وایو د چا ار ام جی ایکس دی ار ام جی ایکس ته موږ څه وایو ګریګنارډ ریجن د دې ریاکشن کو د چا سره وید کیټون سره د چا سره وید کیټون سره او د چا سره د الډیهایډ سره د الډیهایډ او د کیټون سره ریاکشن وایو چې آیا زموږ سره د ګریګنارډ ریجن د الډیهایډ او د کیټون سره ریاکشن کوي نو څنګه وکړي ٹھیک شو ها دلته زه تاسو ته یو څو اگزامپل لیکم چې کله زموږ سره یو کاربن ترمنځ سوي سی ډبل بانډ او وی سی ډبل بانډ او وی نو دیس ټایپ اف کمپاوند موږ کم کمپاوند وایو هغه کمپاوند په کم کمپاوند کې چې سی ډبل بانډ او وی او یو سایډ ته بل سایډ ته کاربن ته څو اټیچ وي نو دیس ټایپ اف کمپاوند موږ څه وایو کاربونایل کمپاوند وایو څه ورته وایو کاربونایل کمپاوند او یا ورته ویل کیږي کاربونیل کمپاوند دا یاد ساتئ نو ګورئ دا کیټون او دا الډیهایډ دا زموږ سره کاربونایل یا کاربونیل کمپاوند دی خو ګورئ چې کله زموږ سره په سی ډبل بانډ او وی او دی یو سایډ ته هایدروجن اټیچ وي بل سایډ ته هایدروجن اټیچ وي نو دې ته ویل کیږي فارمالډیهایډ څه ویل کیږي فارمالډیهایډ څه ویل کیږي فارمالډیهایډ کلیر څه ویل کیږي فارمالډیهایډ او که فرض کا د سی ډبل بانډ او وی په منځ کې او یو سایډ ته څوک اټیچ وي ار د ار زموږ سره څوک دی کاربن دی یا ارومیټک دی یا الیپیټک دی یاد ساتئ او د بل سایډ ته څوک اټیچ وي هایدروجن اټیچ وي نو بیا به زموږ سره دې ته څه ویل کیږي دې ته بیا ویل کیږي الډیهایډ ویل کیږي څه ویل کیږي الډیهایډ ویل کیږي بیا ورته څه ویل کیږي الډیهایډ کلیر دا فارمالډیهایډ هم یو الډیهایډ نه خدا الډیهایډ چې کوم نه فارمالډیهایډ چې کوم دی دا الډیهایډ ډیرایویټیو دی کلیر اوس که فار ایگزامپل په منځ کې سی ډبل بانډ او وي یو سایډ ته ار وي بل سایډ ته ار وي بیا ورته څه ویل کیږي بیا ورته کیټون ویل کیږي څه ورته ویل کیږي کیټون ویل کیږي دا درې وړه سټرکچر یاد ساتئ یو فارمالډیهایډ نه یو زموږ سره څوک دی الډیهایډ نه او بل زموږ سره څوک دی بل زموږ سره کیټون دی یعنی دا خبره یاد ساتئ د ګریګنارډ ریجن ریاکشن موږ وایو د دې درې وړو کمپاوند سره کلیر ها اوس یې خو ګورئ زموږ سره فارمالډیهایډ الډیهایډ ان کیټون زه دا دلته لیکم نو دلته اخو لیکم چې تاسو ته لږ واضح کړی شي کلیر لږ کلیر ښکاري ها دی خو ګورئ دلته زموږ سره ار ام جی ایکس څوک دی دا زموږ سره ار ام جی ایکس دا ګریګنارډ ریجن دی کلیر دلته زه اخلم ایچ سی ډبل بانډ او او ایچ اخلم فارمالډیهایډ دی کنه دې ته موږ څه نوم ویلو فارمالډیهایډ نوم ویلو سم نوم ورته ویل فارمالډیهایډ ها ار ام جی ایکس دا ګریګنارډ ریجن دی ګریګنارډ ریجن ورته ویل کی او دې سره ار سی ډبل بانډ او ایچ دې ته ویل کیږي الډیهایډ څه ویل کی الډیهایډ کلیر په الډیهایډ کې بل ممبر اغستې شي بل زموږ سره شو ار ام جی ایکس ګریګنارډ ریجن دی او پلس سی ډبل بانډ او او ار یو سایډ ته بل سایډ ته موجود دی ار نو دې ته بیا موږ څه وایو دې ته به کیټون وایو څه ورته وایو کیټون وایو
لږ اوس متوجه شي ریاکشن دا څنګه کوي. موږ خو دا خبره وکړه چې ګریګنارډ ریجن کې چې کوم آر دی دا به الکترون ځان طرف ته راکاږي په دې باندې یو پارشل نیگیټیو چارج وي. څه چارج وي؟ میګنیشیم باندې یو پارشل کم چارج وي، پازیټیو چارج وي. د چا د وجې نه؟ د کاربن د وجې نه. ځان پوه کوئ په دې ځای کې اکسیجن د دې کاربن نه الکترون ځان طرف ته راکاږي، نو په اکسیجن باندې یو پارشل نیگیټیو چارج وي، په دې کاربن باندې به کم چارج وي، پارشل پازیټیو. دلته پارشل نیگیټیو چارج وي، دلته به کاسي پارشل پازیټیو. دغه شان پارشل نیگیټیو چارج وي، دلته پارشل پازیټیو. ولې؟ د دې نه د الکترون ځان طرف ته راکاږي. کلیر؟ نو چې الکترون ځان طرف ته راکاږي نو اول زه ریاکشن اف فارمالډیهایډ وایم د چا سره؟ ګریګنارډ ریجن سره. نو دا کاربن چې کوم دی دا به اټیک کوي په چا باندې؟ به اټیک کوي کاربن به اټیک کوي په چا باندې؟ دیخو ګورئ دا نور ته وروسته لیکم لږ ځان پوهوئ. دا کاربن فارمالډیهایډ دی. ها دا کاربن په چا باندې اټیک کوي؟ وګورئ دیخوا دا کاربن چې کوم دی دی کاربن ته موږ نیوکلیوفیلیک کاربن وایو چې کوم ګریګنارډ ریجن والا کوم کاربن دی. کلیر؟ دا به ټیک کوي په څه باندې؟ په دې کاربن باندې. ولې دې سره الکترون سیوا دی، دې سره الکترون کم دی، الکترون افیشنت سنټر الکترون ایکسس دی ور سره او دل سره الکترون سری کمې نه، نو پازیټیو نیگیټیو به ټیک کوي په پازیټیو باندې. کلیر؟ ها نو څه چل بکیږي دا خبره یا څه دی؟ دا چل بکیږي چې زمنګ سره دا الکترون چې کم دی دا به ځان طرف ته راکاږي، سم اکسیجن به راکاږي، یعنی دا الکترون به چاله ورکړي، دا الکترون به اکسیجن له ورکړي. کلیر؟ ځکه دلته وګورئ چې آر ام جی ایکس اټیچ نو دا به داسې شي ایچ سی دا ډبل بانډ چې کوم دی دا به سنگل بانډ ته کنورټ شي او ایچ داسې بشي او دلته څوک اټیچ شو؟ دلته آر اټیچ شو. نو دا ام جی چې کوم نه دی خو وګورئ ام جی باندې کم چارج دی، پازیټیو چارج دی کنه، دلته بس چلو شي دا ځوان الکترون بدل طرف شیپ شو پاغز کې باندې اټیک وشو. کلیر؟ ها دا ام جی کم چې کم دی دا ام جی به اټیچ شي را چا سره به اټیچ شي؟ دا ام جی ایکس دا به اټیچ شي د اکسیجن سره. کلیر؟ چې کله موږ فارمالډیهایډ راوخلو ریاکشن ته ګورئ. ها داسې چل به وشي. د دې نه بعد دا زموږ سره سره انټرمیډیټ پروډکټس دی، منځمي پروډکټ دی. د دې نه بعد یو بل سټیپ دی چې هغه سټیپ ته موږ ورک اپ سټیپ وایو. څه ورته موږ وایو؟ ورک اپ سټیپ ورته ویل کېږي. په دې سټیپ کې تاسو سیمپل واټر هم اډ کولی شئ، ساده واټر هم اډ کولی شئ او د دې سره سره ډایلوټ واټر هم اډ کولی شئ. ډایلوټ واټر څه ته ویل کېږي؟ هغه واټر ته ویل کېږي چې په کوم واټر کې زمونږ سره ډایلوټ اسیډیک واټر یا اسیډیفاید واټر، هغه واټر چې په کوم واټر کې د اسید مقدار په کم مقدار سره وي، په لږ مقدار سره وي، نو هغه ته ډایلوټ څه ویل کېږي؟ ډایلوټ لکه په دې کې کنسنټریشن اف اسید چې کم دی هغه کم دی، نو اسیډیفاید واټر شو. کلیر؟ ها په دې ورک اپ سټیپ کې به داسې چلو شي چې دا ام جی چې کم دی دا به ریموو شي، نو ام جی څه ام جی ایکس چې کوم دی هغه ریموو شو. دلته د نیگیټیو ساين مقصد څه دی؟ ریموو. بل د واټر کې چې کوم هایدروجن دی دا هایدروجن به په چا باندې اټیک وکړي؟ په اکسیجن باندې اټیک وکړي. نو دلته به زموږ سره څه جوړ شي؟ دلته به زموږ سره داسې جوړ شي، وګورئ داسې به جوړ شي. نو ګورئ دا زموږ سره یو کمپاوند جوړ شو چې دې کمپاوند ته موږ څه وایو؟ دې کمپاوند ته موږ پرایمري الکوهول وایو. څه ورته موږ وایو؟ پرایمري الکوهول. نو که فرض کا تاسو د ګریګنارډ ریجن د چا؟ د ګریګنارډ ریجن د چا ریاکشن کوئ؟ د ګریګنارډ ریجن ریاکشن کوئ. د چا؟ د ګریګنارډ ریجن. چې کله تاسو د ګریګنارډ ریجن ریاکشن کوئ، ګریګنارډ ریجن د چا سره ریاکشن کوئ؟ د فارمالډیهایډ سره. دا زموږ سره څوک دی؟ فارمالډیهایډ. څوک دی؟ فارمالډیهایډ دی. نو دا به د چا پریپریشن کوي؟ د پرایمري الکوهول پریپریشن وکړي. ټیک شو؟ اوس که فار ایگزامپل تاسو الډیهایډ راوخلئ، آر ام جی ایکس ما راوستو. کلیر؟ دا زموږ سره څوک دی؟ آر سی ډبل بانډ او ایچ، دا زموږ سره فارمالډیهایډ دی. کلیر؟ چې فارمالډیهایډ ریاکشن کې سیم ټو سیم خبره ده. دغه آر چې کوم دی په دې نیگیټیو چارج دی، دا نیوکلیوفایل دی، دا به اټیک کوي په کاربن باندې. ولې کاربن سره دلته الکترون ډیفیشنت دی، دلته دا الکترون به شپ کېږي اکسیجن سایډ ته. نو دلته به داسې چل کېږي چې آر سی ډبل بانډ او چې کوم دی دا او نیگیټیو، دا به دواړه الکترون د کاربن والا الکترون ځان طرف ته څه کېږي؟ راکوي. دلته آر دی دا نیوکلیوفایل دی په نیگیټیو شکل کې، دا به الکترون ورکړي کاربن نه او کاربن سره به داسې بانډ جوړ کړي. ښه دې طرف ته زموږ سره څوک دی؟ دې طرف ته زموږ سره ایچ موجود دی. ګورئ دا آر دی دا ایچ دی، دا آر راغی څوک پاتې شو؟ ام جی. ام جی ایکس ام جی باندې کم چارج دی؟ پازیټیو چارج دی. دا پازیټیو چارج والا چې کم دی دا په اکسیجن سایډ اټیچ یو ام جی ایکس به جوړ کړي، داسې به جوړ. دا هم زموږ سره یو انټرمیډیټ پروډکټ دی، یو منځمي پروډکټ دی. بل یو سټیپ کېږي چې هغه سټیپ ته موږ څه وایو؟ ورک اپ سټیپ. ورک اپ سټیپ کې تاسو ساده واټر هم اډ کولی شئ او اسیډیک واټر هم اډ کولی شئ. اسیډیک واټر داسې هم لیکلی شئ
او داسې هم لیکلی شي هایدروجن آین او واټر داسې هم لیکلی شي. کلیر؟ ها د دې نه بعد که فرض که موږ وګورو په دې اسیډیک واټر کې هایدروجن آین دی، د هایدروجن آین به اکسیجن سره اټیچ شي او ام جی ایکس چې کوم نه ام جی ایکس به څه شي ام جی ایکس به ریموو شي. چې ام جی ایکس ریموو شو نور حق خپل ولیکئ، آر مې په خپل ځای ولیکو، کاربن مې په خپل ځای ولیکو، ایچ مې په خپل ځای ولیکو، دا آر مې په خپل ځای ولیکو، سی سنگل بانډ اکسیجن مې په خپل ځای ولیکو، د دې واټر نه به څه راشي ایچ راشي. نو ګورئ الکوهل پریپیر شو. څه پریپیر شو؟ الکوهل. خو الکوهل والا چې کوم کاربن دی د کاربن ته ډایرکټلی څو کاربن اډی چې 2 کاربن، نو چې داسې ټایپ اف الکوهل وي چې په هغه کې الفا کاربن ته فردر ډایرکټلی 2 کاربن اډی شي، هغه ته موږ بیا څه وایو؟ هغه ته بیا موږ سیکنډري الکوهل وایو. نو سیکنډري الکوهل به چانه پریپیر کیږي؟ د الډیهایډ نه. دا زموږ سره څوک دی؟ دا زموږ سره الډیهایډ دی. دا یاسي. اوس که فار ایگزامپل موږ کیټون راوړو، سره راوړو کیټون، موږ ګریګناټ آر ام جی ایکس موږ راغلو، دا موږ د کیټون سره ټریټ کوو. کیټون زموږ سره څوک دی چې په منځ کې سی ډبل بانډ او وي، یو سایډ ته آر وي بل سایډ ته آر وي. سیم ټو سیم خبره ده، دغه نیگیټیو دی دا پازیټیو دی. نیوکلیوفایل د آر نیوکلیوفایل د ګریګناډ ریجن چې دا کوم آر دی نیوکلیوفایل دا به اټیک کوي د چا؟ د کیټون په کاربن باندې الکتروفیلیک چې کوم کاربن دی د الکتروفیلیک کاربن ویل کی. ټیک شو؟ یا کاربوکیټاین والا کاربوکیټاین دی. کلیر؟ ها اوس یې وګورئ دا کاربوکیټاین وته ځکه نو شویل چې کاربوکیټاین به هغه ته وایي چې په هغه پازیټیو چارج په دې ټیم کې زموږ سره سره په دې ټیم کې خو زموږ سره هغه الکترون چې کوم دی هغه زموږ سره سری بلیس الکتروفیلیک سنټر وته ویل شي. ټیک شو؟ ها اوس دی وګورئ زموږ سره الکتروفیلیک کاربن او دا نیوکلیوفیلیک کاربن، الکتروفیلیک کاربن ورته بس و به ورته وایو. ټیک شو؟ الکتروفیلیک کاربن. نو زموږ سره څه نه په دې کې به هم داسې چلو شي چې دا زموږ سره سره آر دی او سی شو آر شو، دا په خپل ځای دا آر چې کوم نه دا د دې کاربن سره اټیچ شو. کلیر؟ ها دلته سی ډبل بانډ او دی دا به کنورټ شي څه ته؟ سنگل بانډ او ته. ټیک شو؟ ام جی باندې کوم چارج دی؟ پازیټیو چارج دی، نو ام جی ایکس به بر څه شي اټیچ شي. ټیک شو؟ دا انټرمیډیټ پروډکټ راغی. ها د دې نه بعد ورک اپ سټیپ چې کوم نه نو په دې کې موږ عام واټر عام اډ کولای شو. ما تاسو ته ویلو چې په واټر کې لکشان اسید ور واچو نو زمون سره سدي ته ویل کی دا زمون سره ډایلوټ دغه دی ډایلوټ واټر دی یا ډایلوټ سولوشن دی. هغه سولوشن چې په کم سولوشن کې کنسنټریشن کم دی، څه کنسنټریشن دلته زمون سره اسید نه نو اسید کنسنټریشن اگین دا ام جی ایکس چې کم نه دا به ریموو شي ام جی ایکس. کلیر؟ ځکه دا انسټیبل دی نو په انسټیبل وینو دا به فردر ریاکشن کوي، چې فردر ریاکشن کوي نو دا پارت به دې کیږي ریموو کی او د دې ام جی ایکس په ځای باندې بس اټیچ کی هایدروجن آین اټیچ کی نو زمون سره څه جوړ شو؟ او ایچ جوړ شو او د کاربن ته څو آر اټیچ وره 1 2 3 یعنی هغه الکوهل والا کاربن چې هغه ته ډایرکټلی فردر څو کاربن اټیچ وي 3 نو دې دا بیا موږ څه وایو؟ دې دا بیا موږ ترشری الکوهل وایو. څه ورته وایو؟ ترشری الکوهل وایو. خبره یې ساتئ چې کله فارمالډیهایډ د ګریګناډ ریجن سره ریاکشن کوي نو کوم الکوهل به جوړیږي؟ پرایمري الکوهل. چې کله الډیهایډ د ګریګناډ ریجن سره ریاکشن کوي نو کوم الکوهل به جوړیږي؟ سیکنډري الکوهل. چې کله ګریګناډ ریجن د کیټون سره ریاکشن کوي کوم الکوهل به جوړیږي؟ tertiary alcohol. وګورئ reaction of Grignard reagent ने और preparation of alcohol ले एक टिकट में 2 मजे देना था स्क्रीनशॉट वाला.